وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ. تر لور چې د پلار ته ویلي چې دادا پاسه او ورور مې نه دی راغلی. افسوسناکه واقع ورسره شو، ډېر ظلم ورسره شوی. چې رښتیا ورغی چې کتلی زوی پروت و. تربوز قبرستان کے سامنے اپوزٹ سائڈ پر جو ہے ایک ڈیڈ باڈی پڑی ہے. کارتون چې زموږ پیدایش هم دلته شوی نو تقریبا داسې یو 52 کال نه پورته کېږي. لاش پڑی تھی جو تیزدار آلے سے جو ہے نا کسی نے اس کا گلا کاٹا تھا. مثلا اول په سینه وویله، بیا مثلا حلالول په مړی چاړه راکړه. چې کړي نه څه تریخه خبرې چا نه کړې، چې هر چا سره به خبر کول، په خندا به خبرې کول. موبائل کا ہم نے جو ہے نا CDR وغیرہ وہ نمبر ہم نے بھیجا ہے. مړی باندې چاړه راښکل شوی او په سینه باندې. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک افسوسناک واقعے کے ساتھ میں ہوں احسان اوان اور آپ دیکھ رہے ہیں آج ڈیجیٹل. ناظرین، موجود ہوں پشتہ خرہ کے علاقے میں. یہاں پر رات کی تاریکی تھی اور اندھیرے میں ہی نوجوان کو اغوا کیا گیا اور پھر اسے ذبح کر کے بے دردی سے قتل کر دیا گیا. یہ قتل واردات کیسے رونما ہوئی، اصل حقائق کیا ہیں، مقتول کو کیوں اتنی دردناک موت دی گئی، یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور پولیس آفیشل کا موقف بھی لیں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین، اس وقت میرے ساتھ مقتول زیارت گل کے چچا موجود ہے. ان سے بات کرتے ہیں. لاول د الله پاک تاسو له صبر درکړي او غټه صدمه را دا راته دا واقع څنګه شی و او کوم ځای کې شی و؟ دا واقع تقریبا د 9:09 بجې شاوخوا. نو د هلک کور نه ووتو، وایي زه د هغه پورې ځم پټو پورې چې زمونږ یو کوم دوست یار پولیس نیولی او ورځم هغه را خلاصوم. نو سړی چې همداسې وتی دی ها بلکل نو بیا نه یې راغلی. بیا چې 3:09 بجې چې د زمونږ تره لور چې د پلار ته ویلي چې دادا پاسه او ورور مې نه دی راغلی. د شپې ټایم د شپې ټایم ورته دادا را پاسه 3 بجې دی او ماله خوب هم نه راځي او ورور مې هم نه راغلی. نو دی هغه پلار هم بیمار دی، رښتیا خبرې څه ګولۍ سیاچول هم داسې سر ایښی و. چې 3:09 بجې پلار یې پاڅېدلی کوڅه کې راوتی دی، خوا دې خوا کتلي چې هېڅ هم نشته. بېلته چېرته کډه باره دغه وي چې دلته چېرته دوستان یاران به وي هغې سره لکه چې کډه باره نو همدا سړی بېرته راغلی کور ته چې راغلی سار چا ورته ویلي چې ولا د دیرو کې کوم کس پروت دی، داسې ښکاري چې ستا زوی. خو سړی سوتر و، یو نه پوښتنه کوي بل نه پوښتنه کوي. بیا چا ورته ویلي چې نه ته ورشه خپله ویې ګوره. چې رښتیا ورغی چې کتلی زوی پروت و او دنیا مخلوق ترې راټول و. بس چا یو رنګ ویډیو کول، چا بل رنګ ویډیو کول. دلته موږ هم اطلاع راغی، بیا موږ هم ورغلو چې موږ رښتیا چې تره زوی هم پروت و او پولیس والا ټول خدای ورسره ښه وکړي، رښتیا خبرې ټولو منډه وواله، ټول ورسره ولاړم. تاسو د افغانستان یې؟ او جی موږ د افغانستان. لکه چې کوم زیارت ګل دی دا شو تاسو فیملی شوی دلته پاکستان کې څومره مودونه پراته دي؟ یار نو اوس کارتون چې زموږ پیدایش هم دلته شوی نو تقریبا داسې یو 52 کال نه پورته کېږي او ښکته نه. 48 سال وشي تاسو پاکستان کې؟ او ډېر به کېږي، ډېر کېږي او لږ نه کېږي. د زیارت ګل کار څه کولو؟ سبزي سهار به 6 بجې منډی لته او ماسوتن 9 بجې 10-11 به کور ته راته. دا وینا کېږي چې را دیو قدم تړلی وه، کډې تللی لکه افغانستان ته واپس ته او تله په خپل خوښه تله. پلار یې وي چې نور مې دلته زړه تنګ شوی دی او ځم له خیره صرف د ناصر باغ روډ ته تله ټوکن دپاره چکن ټوکن دپاره تله او چې دغسې واقع را پېښه شوه نو سړی سار دی ګورو چې څه کېږي. مړ یم چېرته ښخ کو بیا؟ بره وطن کې افغانستان ته یې وړی او جي. زیارت ګل چا سره څه خبره اتره چېرته چا ویلي چې یاره د دې فلاني سره څه اوا داوا ده یا څه جګړه یا کور کې څه خبره اتره یې کړې ده که نه؟ نه ولا چې چا سره نه لانجه کړې نه څه تریخه خبرې چا نه کړې، چې هر چا سره به خبر کول، په خندا به خبرې کول. د مالت خلک د بوډ بازار خلک ټول ته پته ده چې هلک د جګړې نه و. لکه هیڅ چا سره خبره؟ نه هیڅ چا سره نه تیزه خبره کړې، نه چا شکایت کړی چې دا ماما دا زوی د داسې دی یا کاکا دا زوی د داسې دی، نه چا شکایت شی نه یې کړی. او دی لکه حلال کړی و؟ دی چې دا په مرۍ باندې چاړه راښکل شوی او په سینه باندې او دا ګوتې هم چې دی لکه پرې وي. لکه هیڅ پته ونه لګېده اوسه پورې چې چا کړي دي چا؟ پولیس څه وکړل اوسه؟ پولیس ډېر منډې وهلي دي، څه کسان یې نیولي هم دي، تفتیش لاندې دي خو موږ ته یې لا څه نه دي ویلي خاص کار.
انشاءالله وي ملو بشي ډیر زر به دي مجرمان انشاءالله پیدا وشي. لکه څنګه تاسو چې ول زیارت ګل به سبزي خرڅوله وخت د سره به سبزي خرڅ شو کې سوچ سي جوړېده غوسته څه خبر سارمان څه خبره به کوله ولا سم د غیرمانو چې ول 100 روپے وګټم او اول د مور پلار هشته ولېګم او بعد هغه نه بس د واده سره پروګرام ځان له جوړ کم نورونه خويندې شته او شته که صرف دی وټه غټي والو نه د ګټه هم داو او نورم شه خو څوک دی بل ځای نشي نیوي او د الک تکړه لګو دا بنتها تکړو صرف دې کار روزګار بس سبزي خرڅولو او سار به منډه له مسودن به کور دراتله چې کار کې کار دی نو صاحب د دې پیسې کو نو مثلا دې سره ډېر ظلم زیاتی شوی دی دا نوجوانو کنه دا په خپل اعتبار مثلا په خپل انسانیت سره مثلا تله دا او داسې بدا واقع ور سره شو ده ډېر افسوسناک واقع ور سره شو ډېر ظلم ور سره شو لکه تاسو وایي چې د په اعتماد کې او اعتبار کې غستلې بوتل او بالکل به اعتماد او اعتبار باندې دا هغه شو دا سياسي ورو کنه چې چا سره د چا تنازع یا سینو ډزو کې هغه کې دا خو ډېر لکه انتقام نه دی غسته چې ډېر درلود تاونه وسره دا کار کړي دا سبا دا بس نه پوهیم چې دا زم په تعجب کوم په دې سکه چې ول دا سي د ظلم دې سره شوی دی مثلا اول پسینه وایله بیا مثلا حلال اول په مړی چاړه او خدای دې چې دا ډېر پارلمان سره وو دا په یو کس دوه کس باندې دی باندې وسم نه رسیدي مثلا د دې کسان غنو دا یو د تشلاس کنه تشلاس او د اصلاحي خو فرق یې کنه سره چې کله دې ملاو شو موبایل یا پیسې یا دا شزونو سره وو پیسې او کارت ور سره او چاته نو وړي خو سره موبایل ته وړي دی موبایل وسره نه موبایل ور سره نشته موبایل ور سره او چاته وړي نو موبایل هغه ټیم کې ان ټیم کې موبایل نو خو پیسې دا شزونو ور سره کور حالات سوې مور څنګه وي لکه ولا بس نو تعالی په محلم چې اولاد د زړه ټوټي او د مور تم ډیر ورته تسلی ورغو بس الله ول صبر ورګي مور زموږ د وس کار نه دی دا الله پاک تاسو صبر خیر او تاسو مننه کوم چې راغلی مهرباني جی ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ایس ایچ او پشتخر افتخار احمد موجود ہے. ان سے بات کرتے ہیں. ایس ایچ او صاحب بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. ایک قتل ہوا تاج آباد میں نوجوان کو بے دردی سے ذبح کیا گیا تھا. کیا واقعہ تھا, اصل حقائق کیا ہے, اب تک تفتیش میں کیا پتہ چلا؟ بہت بہت شکریہ جی. یہ تو کل صبح جو ہے نا سویرے ہمیں اطلاع ملی ہے کہ تاج آباد میں ہزاربوس قبرستان کے سامنے اپوزٹ سائڈ پر جو ہے ایک ڈیڈ باڈی پڑی ہے. تو فوری طور پر جو ہے نا افسرانے والے کے نوٹس میں یہ بات لائی ہے اور جب موقع پر ہم پہنچے ہیں تو واقعی ادھر ایک لاش پڑی تھی جو تیزدار آلے سے جو ہے نا کسی نے اس کا گلا کاٹا تھا. تو فوری طور پر اس کے والد صاحب نے رپورٹ کیا ہے. فی الحال ملزمان جو ہے کسی کے خلاف انہوں نے دعویداری نہیں کی ہے. تفتیش شروع ہے اور انشاءاللہ بہت جلدی جو ہے نا, کیونکہ ہمارے سی سی پی او صاحب, ایس ایس پی صاحب اور ایس پی کینٹ صاحب خود جو ہے نا اس کیس کو پرسنلی جو ہے نا مانیٹر کر رہے ہیں, اور ڈی ایس پی صاحب اور ڈی ایس پی انویسٹیگیشن صاحب خود جو ہے اسپاٹ پر کل موجود تھے. اچھا, جب ہماری بات ہو رہی تھی ورثاء سے, وہ یہی کہہ رہے تھے کہ مقتول کے پاس پیسے تھے, موبائل نہیں تھا. تو کیا یہ حقیقت ہے موبائل نہیں تھا؟ بالکل موبائل نہیں تھا, اور موبائل کا ہم نے جو ہے نا سی ڈی آر وغیرہ وہ نمبر ہم نے بھیجا ہے, اور بہت جلدی جو ہے نا اس کا سی ڈی آر بھی مل جائے گا, اور ٹیکنیکلی جو ہے نا وہ انشاءاللہ ٹریس بھی ہوگا جلدی انشاءاللہ. ورثاء یہ بھی کہہ رہے تھے کہ ملزمان کو گرفتار کیا گیا ہے. تو کیا واقعی گرفتار ہے ملزمان؟ آپ میڈیا کے سامنے بہت جلد خوشخبری دیں گے اس چیز کی؟ ملزمان تو فی الحال معلوم نہیں ہے, اور جب معلوم ہو جائے تو انشاءاللہ بہت جلد گرفتار ہوں گے. پشتخرت سرکل جو ہے, ہم نے کچھ عرصہ پہلے دیکھا سربند میں ایک نوجوان کو ذبح کیا گیا. اس کی شناخت مٹانے کے لیے اس کی چہرے کی سکن تک اتاری گئی تھی. دوسرا واقعہ اسی سرکل کے تھانہ پشتخرہ میں ہوا. تو کیا یہ کوئی ایک ہی گینگ ہے یا نہیں, کچھ ایسے کچھ آپس میں کوئی لنکس ملتے ہیں, کوئی کڑیاں ملتی ہیں؟ بس جرم تو ہر جگہ پر ہوتے ہیں, اور جہاں پر معاشرے ادھر تو جرم لازمی ہوگا, اور بعض جرائم اس طرح تھوڑے سے ہینس قسم کے ہوتے ہیں. انشاءاللہ یہ تو ٹریس ہو جائے گا. یہ افغان مہاجر تھا, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ واپس بھی جا رہے تھے, سامان بھی باندھا ہوا تھا. تو کچھ افغانستان کے کچھ ہے, کچھ لنکس وغیرہ, یا وہاں پہ کچھ تنازع, کچھ بات چیت؟ فی الحال کیس جو ہے نا انویسٹیگیشن میں ہے,
तो इसके बारे में कोई क्लियर नहीं है। नाजरीन, इस अफसोसनाक वाक़े के बाद अब सब की नज़रें पिश्तखरा पुलिस की तफ्तीश पर हैं कि असल हक़ाइक़ क्या है और नौजवान को किस बुनियाद पर कत्ल किया गया। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दें और देखते रहिए जुर्म दास्तान।